په دې وخت کې زمونه مخې زنو ملګرو د الحاد متعلق پوره بیان وکړ او وضاحت وکړ. واقعي چې الحاد فتنه په دې زمانه کې ډېرې عظمې شانه فتنه ده، بل په دې وسایلو کې فیسبوک کې نن سبا داسې خبرې کیږي چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته کنځلې کیږي، دغه بیبیانو ته کنځلې کیږي، قرآن پاک ته کنځلې کیږي، الله ته کیږي. دا د الحاد یو نمونه ده، یو مظاهره ده چې په دې زمانه کې کیږي. نو زه صرف د الحاد متعلق دوه خبرې، یو د الحاد تعریف چې الحاد څه ته وایي دې باندې مخکې بحث شوی. دا ابن فارس چې دا د لغت یو امام دی، مقایس اللغه، پای کې وایي چې لام حا او دال دا یو کلمه ده د عربي چې دا دلالت کوي په څه باندې، الميل عن استقامه، د سمې لارې نه کږېدل. دا که په هر طریقه سره، که دا په دې سره چې یو سړی شرک وکړ هم د سمې لارې نه کوږ شو، که یو سړی د الله رب العزت والجلال انکار وکړ هم د سمې لارې نه کوږ شو، که یو سړی ګناه وکړه هم د سمې لارې نه کوږ شو. نو الحاد هم عقیدې ته شامل دی، هم اعمالو ته شامل دی، او د دې ډېر زیات انواع دي. د دې وجه نه که موږ تاسو سوچ وکړو په قرآن کې دغه ټولې فتنې چې کوم راغلي دي، دې ټولو ته الحاد ویلی شوی دی. د الحاد لپس په قرآن پاک کې راغلی، ځکه قرآن پاک یو داسې کلام دی د الله رب العالمین، معجز کتاب دی، د معجزې نه ډک. نو په دې یو لفظ کې یو سمندر را بنکلی. نو قرآن پاک کې د الحاد ذکر چې کله راځي په ډېرو معنو سره راغلی. الحاد دې ته هم ویلی شوی چې څوک د الله رب العالمین په نومونو صفتونو کې تحریف کوي، تغیر پکې راولي، تعطیل پکې کوي، لکه څنګه چې دغه هغه ته هم الحاد ویلی شوی. الحاد دې ته هم ویلی شوی دی چې څوک ظلم کوي، خاص کر په حرم کې، ومن یورد فیه بالحاد بظلم نذقه من عذاب الیم، چې څوک په حرم کې کګروي کوي او انحراب کوي په ظلم سره، الله ولا سخت عذاب ورکوي. نو الحاد اصل کې لغوي معنی هم دار کوګواله، او ملحد هر هغه څوک چې کوګ وي. کوګ معنی دا دهریم کوګ دی، ظالم چې دی هغه هم کوګ دی، چې یو سړی په عقیده کې ګډبډ لري مشرک هغه هم کوګ دی. نو د دې وجه نه په قرآن کې دا لفظ راغلی، او د دې چې کوم انواع دي مخکې زمونږ ملګرو هغه ته اشارات وکړم چې ډېر قسمونه لري. چې علمانیان په دې زمانه کې کوم دي، دا سیکولرزم فتنه چې سیاست او دین سره جدا جدا کا. زه چېرته په جومات کې کښېنه او دین مونځ کوه عبادت کوه، لیکن د بازار سره به د سیاست تعلق نه، دین باندې دام الحاد دی. خو بهرحال د الحاد اصطلاحي معنا هم دغه ده، اصطلاحي او لغوي دغه دونه فرق نه لري، دواړه نږدې نږدې دي. اصطلاح کې هم الحاد دې ته وایي چې یو سړی د الله رب العزت والجلال د توحید نه کږېږي، استقامت نه، د صحیح لارې د ایمان نه، د هغې نه کږېږي، بل خوا ته ځي، هغه ته الحاد وایي. که هغه په شرک سره یې، که په نورو ظلمونو سره یې، که په نورو طرقو سره، هغه ټولو ته الحاد وایي. د دې تشریح مخکې شو په کې زه نظم نور. خو زما په دې وخت کې چې ماته کوم موضوع راکړل شو، هغه دا ده چې د دې علاج به څنګه کیږي، هغه اسباب او هغه طریقې چې په کوم کې د دې مخنیوی وشي، د دې فتنې او د دې علاج وشي، دا د منځه لاړ شي. د هغه دپاره یو څو اسباب دي چې کوم علماو ذکر کړي، او د ډېر سوچ او د فکر نه وروسته. یو خو دا ده، الحاد چې دی په اصل کې اساس او بنیاد دې نه شروع شوی دی چې یو سړی د الله رب العزت والجلال د وجود نه انکار کوي، د دین نه انکار کوي، د قرآن پاک نه انکار کوي، د قیامت نه انکار کوي. نو دغسې خلک چې کله په یو معاشره کې، نو په کار داره چې د اول نمبر طریقه هم داره چې د مسلمانانو کوم حاکم وي، اسلامي حکومت وي، د حکومت ذمواري دا ده چې دغه خلکو ته سزا مقرر کړي.